مننه کومه وایي چې خلک ویشتل په توپنچې په کسا خلک ویشتل په توپنچې کو د شکرنه چرګون یې ډېر خواړلی دي نه مننه کومه قدرمنه لیدونکي اورېدونکي ښه پوهېږم خو نه پوهېږم ښه دې ته پاته ده چې په دا کې موږ یوه مشاعره شته چې موږ شعرونه هر وخت برخه پکې وخولي نن بیا رغولي دي هغه کورم کړی دی شعرونه داسې په ډلۍ ډلۍ نوستي هر وخت مته یایي چې ګلبشه خانه ته ډېر غږېږې ډېر مه غږېږه موږ ته لمبار وکوه که خیر وي په مشاعره پایل د تکي د مشاعرې په داوال سر کې موږ داسې شاعر لري چې دا هر وخت یې خلک سره په جنګ وي په چغور وي چې کومه ورځ دا جنګ ونه کړو په ورځ شعر نه وي سره دا جنګ نه مطلب دا وي چې وشه به جنګ په ټیم کې خو پیری وورځي وشه دا یې ملیمه وویني کړاپ ور ولویږي دا یې په لوس کې ونسي وتای چې په ولایو شعر ورته ښایي چې مړه شي یا وشه یې دغه شاعر نوم دی که خیر وي ګلزنډای صاحب چې روشي تو څه ته د ښکلی شعر در ووروي په تشویش السلام علیکم سی جوړې تکړه چې ژوندی مې ولیدې ښه خو یې نه ماشاءالله ښه یې رنګ دی ښه دی تو سره خدای خو دې ژوندی ته لره دا دو چې لږ کې و شاعرونه داسې وکړه چې لږ مو په شعر باندې لږ کې لږ کاره کتنه پرې وکړه ځکه چې مو د خپله ژبه مړېږي په دا باندې خو همیش خلک پوهېږي ښه خو د افغان خلکو په پوهوي دا داسې دو چې مو لیکلی دا شی چې بل وطن کښې په وسله سړی مړ کېږي بل وطن کښې په وسله سړی مړ کېږي پښتونه کې په کیسه سړی مړ کېږي او بله مقطع ده چې خپله خو په خپل اغلا منکر یې کیر دی ړنګ شه خپله خو په خپل اغلا منکر یې کیر دی ړنګ شه کله کله داسې خو په غلا سړی مړ کېږي او بله مقطع ده چې مقطع نه مطلع چې پای ته په رسېږي چلی شه و کیسه ته و غیر سره نسي وی چې ته خو غونډو مرد بل چا خاک ته نوسې هرم خیره ته خو غونډو مرد بل چا خاک ته نوسې هرم خیره خاین اغلا خبر شه په دوکا سړی مړ کېږي وی وا بله مطلع ده چې خپل ځون ته شاوي نو په بل کې څه یې سور ده چې خپل ځون ته شاوي نو په بل کې څه یې سور ده داسې حال کې لوسه په پلمه سړی مړ کېږي وی وا بله مطلع ده چې دشمن د هغه سخت ده چې په ګوړه کښې زار دیر کو دشمن د هغه سخت ده چې په ګوړه کښې زار دیر کو ترخه باندې سیک نمرې په خوږه سړی مړ چې بیا وی نه بیا دا مطلع که څرنګې د خوښه دو اخري دو چې د زه د خلک د اولاد غوړي عزت کې ساک شي نه دا ګلزنډای صاحب مقطع دو بیا دا مقطع دو چې د زه د خلک د اولاد غوړي عزت کې ساک شي نه دي خبر شه ګلزنډای په پیسه سړی مړ کېږي خدای بس کرا کتنه دا وه چې میش خو ورته وایي چې مړېږي خو مه وایي چې مړ کېږي ښه و کیسه ته هغې سره نسي وایي چې چرګل مې تو په برید کې خاک شه ته کسه چرګل مې تو په برید کې خاک شه د یار دپاره درمسال جارو کوه ما ډېر ما سره ورځئ دا څټ ته خلک مې نه ویلي لږ ګزاره در وکئ یا ګلزنډي نه ډېره مننه کومه شعرونه تاسې دغه شعر د کره کتنه وکئ دی څه مطلب ووایه چې مړ کېږي که مړ کېږي څه شی خو دي که میړ کېږي درې څلوېښت ټکي وویل خو خیر دا به موږ کره کتنه په وکړي چې دا شعر کې څه شی وي څپکي وي او که نه و خو دغه به بیا موږ په بله خپرونه کې که خیر وي تاسې ته ښیي یس میږ یو بل شاعر لري مخکینی سرعت او داسې خلک په زړه کې ځي لري دا هر وخت د شعرونه په داسې وخت کې لیکي چې د تیارل محکوم شي وشه په دا وخت کې د خلکو بخارۍ سیر وچوي د کوپرۍ سوړه نیولي بخارۍ ته ځینې نر نږدې کوي دا کړاپ ور ورځي وینسي ورته یایي چې اس په متایب باید ښایي یې دغه شاعر نوم دی شړشمګل صاحب چې روشي تاسو ته د ښکلی شعر در ووایي شړشمګل صاحب السلام علیکم
السلام علیکم خیه جوریه طبیعت خدای نا ژمی دی لږ لګیا والا وړه سره تک تر یې لږ ګزاره کوي مو چې پرېږده چې ژمي ته پاته ولګېږي ټولو جمعې به تېره سره وغوستی کرتي به تېره پیدا کړه مو چې پاته چې ورته ولګېږي که در بله شعرونه یې مو سره خو یو شعر دی اول یو بیت درته یا په اخر کې به یو شعر درته وایم یا چې رشوتخورو اتحادیه ړنګه شوه په خیز کې طارق وایي اخر کې در به وایي ټاکلک به په تشویش کې کوئ د رشوتخورو اتحادیه ړنګه شوه په خیز کې بیا چې سره جوړېږي وخت به تېر وي ډېره مننه ډېره مننه یا چې یوسف به د سره شي کټله دنیا وخوره یا یې په درویغه یا یې په دوکا وخوره یا چې مرسته چې روشي نیمه توزیع کو نیمه په ګدام کې کېږدي که زه یې مرسته چې روشي نیمه توزیع کو نیمه په ګدام کې کېږدي دا وخت به تېر شي کټله مسوسه وخوره یا چې سترګه نه غړوي چې لا خټه ماړه وي سړي که څه یې سترګه نه غړوي چې لا خټه ماړه وي سړي داسې نه چې په مونه مرچ وي چې ما وخوره یا چې درویغ ډېر جرم دی د الله سره کاپیږه خټوره که څه یې درویغ ډېر جرم دی د الله سره کاپیږه خټوره د ملونه که پښتنه پردي خاکینه که په رښتیا وخوره شمګل صاحب د ستوش سره لږ احتیاط کوه چې ماتې نه کړي داسې نه وي یاره خو جوش ورشم کله یم در شپتخورو که داره وخېږه خیر دی عبدالله به سره کشټ داک ساتو یا یې چې ډېر ستر شرم ده چې په غلا دې ګیر کړي بیا دې پرېږدي چې په مځکه وای نتلی کار وغی کار ډېر ستر شرم ده چې په غلا دې ګیر کړي بیا دې پرېږدي چې په مځکه وای نتلی نو د کمر نه د سترګې کامه نه دي چې په دا کې ته بیا وخورې پخکره درنه غولمه که لږ په کار ومه در شپتخرو ته به وشم زغه در کور ته پورته شي شمګل خدای دې ژوندی لره کروندو کا ګرام وي هغه خبره ده چې ګاډ جوړه دا په کېر کې نه وي خالي چې سړی خاشول وي کیسه دغه د ویایي چې خلک د هر څه ویایي یای ده لکه صاحب خلک د هر څه ویایي اوره دا نه اوري چې یاره بنده ما مې شرموئ ما مې خفه کوئ اخر مې غرې لیوانی کوي تاسې مې چې دامره تشویقوئ تختم به په غره به لیوانی شم یې خشولی ورځې مننه کوم بیا یې تاسې نه که خیر وي یې شمګل نه ډېره مننه کوم هلټ کې د خټور سره وشي کول وایي چې داسې مؤسسه وخوره که شی وخوره تاسې خپل کور کوئ قدرمنې خو یې میږ شعرونه داسې دي چې دغه خو پیری پورې شي هر څه ورته یایي صفا ولورته ویایي چې داسې کېږي تاسې خپل کور کوئ څه کم نه ویني خدای دا وکړو چې په دنیا کې تاسې ته ښه غټه پانډه جوړه وي ځکه یې دنیا ته باید شی وری مننه کومه یس که خیر وي میږ یو بل شاعر لري چې دا هر وخت که خیر وي دریوبه په تال کې پریت وي دغه شل ورځې کیز په دریوبه کې وي دا لاس ورځې پوز ګرځي یې دغه شاعر نوم دی چنارګل السلام علیکم خیه جوړیه طبیعت خدا نه ماشاءالله بزرګای ښکرته شوي دي ژمه ده ما چې راځي چې د بخارۍ ته مو د بزرګۍ ښکار وشي ټول ستړي ماشومان چې مهرباني کینه قدرمنو راغلو مېلمنو شاعرانو لیکوالانو ستاسو لپاره بیا هم یو شعر وړاندې کوم چې دا هم د دوکاندارانو لپاره ده خو هغه دوکاندارانو لپاره چې هغه غاټې تجارتونه سرته رسوي وړه دوکانداران هم تاسو خفه نه شئ پیغام غاټو دوکاندارانو ته ده ستاسو ټول اجازه ده که نه تشویق یې کو نو یې چې زمونږ سکاب غونی دو مروجه دی کلداره مجرمی دوکاندار چې نیټه باندې د تیرې صحت ته وي مزیرې نیټه باندې د تیرې صحت ته وي مزیرې ویبسای نه چې سار خلاص کړي نو پروشیږي وکیداره
خو پرېږدی وسړه زړه به وچاوي لږې کم کیسه تکلیف خراب شو کوئ. اوبه راوړئ ډیزل دی که پټرول دی قیمت دی که آسون دی ډیزل دی که پټرول دی قیمت دی که آسون دی اوبه کې هم ورګاړې موټر وبسېده کوره دوکانداره مجرم یې دوکانداره تو دین کې جار سم یی چې چینی شي سودانو بیا ناس وي ډېر خپانو شروع یې وي بیا غلانو چینی شي سودانو بیا ناس وي ډېر خپانو نو پیل وکړي نو په غلانو اوس یې چې ورشي دوکانه ته خوله در ونیسي بیکاره یی چې چکلیټ که بدمي دي په ماس کې لرګي دي تاسې خو ملکون یې که نه چېرته م به خوړلي وي چکلیټ که بدمي دي په ماس کې لرګي دي ګټلې دي حرامې دي پیسې د ګنهګاره ډېره مننه لږ پاتې دا تاسو بیا وسیله کېږئ ما که وخت کمې قدرت شي دا ټول به ډېر چټک شي که چېرته قدرت ته ورسېدم ځکه دا خو نه وي نه راسېږه خدای دې دې راجوت بادشاه کا بیا یې تاسو اوس ګورئ که وخت کمې قدرت شي دا ټول به ډېر چټک شي د ټولو خاینانو نه به ډاکه کمه ګوره اوس یې اخري بسکایدو بسکا ځکه دا خو د اوبو ماسک کې مونږ بسکا ورته بسکای دا چې د اخري د پیسه تینر پرې کېدی دی بسکای رضا ای چې نرګله نورکینه داسې غله ځکه وخت ته رسېږو رضا ای چې نرګله نورکینه داسې غله زموږ نه تپوس نه شي تپوس کېږي لیبداره دا چا کې مې لګي کمزوري دي دا چا کې مننه کومه ویایي چې وړکیا مرچا کې د غاګ ورکشه دراغ به نه وي نه وړکیا مرچا کې د غاګ ورکشه محبوب څه در تاوه روغلا مننه کومه چینار ګل نه ډېره مننه کومه وایي چې د زنه د کندرون رڼا که خیر وي افغانۍ چې ورکې د تاویایي چې که کلدور د سراوي روکوایې که نیمې داري پی نه چالیږي بیا چې د ناوخولي یا داسې د ناوخلي چې وش هغه د کلدور سره سار په سار د ناوخلي خو که خیر وي مسلدور رڼا نه مې دا ایله ده چې په دغه کلټ کې بدلون سره روالي داسې یې نیم ټاک ورکو د زنه د کندرونه ته ایس که خیر وي موږ یو بل شاعر لري نومتي شاعر دی مخکینی سرادو یې خلک په زړه کې ځي لري هر وخت دی که خیر وي خو پیره یې وچه په دا مټم د نوسته وي چې څه رقم شعر دی وینه وغوړي دته یې ورښایي دغه شاعر نوم دی که خیر وي انځر ګل چې ډېر ښکلی برېښه لکه شین توتي الحمدلله ښه په پوهېږې سړیه د راغلو شاعرانو په اجازه مننه مهرباني وکړه مستري شعر ده امید ده چې ستاسو خوښ شي مش خوښ ته خو یایي چې لږ داسې سره وینم پرونه کې لږ سترګه ورکاوه دیکه شپږ شله سندرې مې تیارې کړې شپږ شله سندرې مې تیارې کړې ځینې پکې وړې دي ځینې سترې مې تیارې خوان د هغو نه و چې په عشق پسې مې لیکلې وې خوان د هغې نه و چې په عشق پسې مې لیکلې وې طنز مې پکې واچوه ګورګورې مې غلا رشوت خوره مې پکې وراټل غلا رشوت خوره مې پکې وراټل وچې ملغلرې مې تیارې دا بل به دی چې تکه توره شپه کې زړه ته روغللی خیر کې الله خیر درویغه ورخ کې درویغې بیخي او رخ کې
تکه توره شپه کې زړه ته روغ لالی لال مو کې شلګرې مې ته لال مې کې شلګرې کسه انځرګوله اوس په سان شولې کسه انځرګوله اوس په سان شولې ټوکې ترشه غورې مې ته ویایي چې جانان مې شرابي شرابي سترګې اروړاوي کسا جانان مې شرابي شرابي سترګې اروړاوي متلالی ویایي چې چېرته ما څه د زړه ساله ما مې شرموی نه یم ایدله یک نه یم خو خیر څه درته ووایم دی توسې قدر د عزت دی چې موږ ته یې روکوئ بیا مننه کومه زه انځر ګل نه ډېره مننه کوم وایي چې سندرې مې تیارې کړي دي خو موږ به که خیر وي هنرمند به تر کسي چې دا پاټې پر ډاکې کې موږ دغه سندرې اصل نه پرېږدي بیا مننه زه نه کوم یس که خیر وي موږ یو بل داسې شاعر لري چې دی په ساعت کې که خیر وي په مکمله نړۍ ورګرځېدای شي ځکه تیز دی سپیډ یې زیات دی خلک داسې سترګه زنکو چې دی کله مشاعره ته روشي وړه داسې غوږونه به ته نیولي وي چې نن به بیا په چا کې خیږي د دغه شاعر نوم دی چې چلای صاحب ژوندی اوسې ګلبشرې خان ورور ډېره زیاته مننه السلام علیکم ښه یې جوړې طبیعت کړی نه ماشاءالله ښه یې په زړه کې ښه یې زه پوهېږم ستاسو د دعاګانو برکت دی مهرباني رشاد دوستانو ستاسو په اجازه ما سره خو شعر دی وایي چې چاته مې چې تمه وه چې دا به کړي خدمت چاته مې چې تمه وه چې دا به کړي خدمت هغو خلکو په ډاګه شروع وکړه په رشوت د دې خاورې بچي به تر څو دا ناروا ویني د دې خاورې بچي به تر څو دا ناروا ویني تر څو به وي د ملک سره جفا او خیانت زما ورور وي چې د ملک سره جفا کړي که څه هم زما ورور وي چې د ملک سره جفا کړي په هغو خلکو 100 وارې 1000 وارې لعنت میلیارد ورا لعنت وایي چې چا سره ذره احساس د دې خاورې وي زړه کې چې چا سره ذره احساس د دې خاورې وي زړه کې په کور یې برکت په خاندان یې برکت او بیا وایي چې راپاڅئ چې د غله رشوتخواره واړه بربنډ کړو بربنډ یې کوئ راپاڅئ چې د غله رشوتخواره واړه بربنډ کړو تر کومې به سستي کوو تر کومې به غفلت او بیا وایي چې سبا ته به بچیان زمونږ په مونږ پسې خیرې کړي سبا ته به بچیان زمونږ په مونږ پسې خیرې کړي چې دغو راته جنګ په میراث پرېښی دی جوت بیا وایي چې اخري مقطع د دوستانو وایي چې چل یا چې څوک دې ولس دې ملک ته خیانت کړي چې چل یا چې څوک دې ولس دې ملک ته خیانت کړي یو ورځ راځي اخته به شي هر یو په مصیبت ویایي چې یار پوی رای کې زمین غوړي تکاسا یار پو یورای کې زمین غوړي ګلور شرمېږي مخ په پوړیا پټاوي نه مننه کوم چې چلی صاحب نه ډیره مننه کوم چې تاسو ته دا خپل شعر در وورو واقعا زنه شته چې وطن سره خیانت کو خو خدای دای غیبونه څنګه تا کو خپل کوونچتای کې نه راي میګروس نه ورسېږي خو قدرمن شعرونه مسره داسه یو شعر دا چې دا 15 شپې خلا مې په تر کړی دی پارین سار ته ورسه د ډیره خوري مې په ارشاد مننه کوم ویایي چې سترګې پټاوي په حقیقت ته زنه اختیار کې صاحب سترګې پټاوي په حقیقت ته زنه زکه دی ارچا ته خجالت ته زنه مننه کوم خصای ویني چې غریب خانه یې کرچ کړه کسا اختیار خصای ویني چې غریب خانه یې کرچ کړه په ولګاوي بیا اسه تر تو ماته زنه مننه کوم انصاف یې لوند کړای دی لګته تپ کې خيږي نشته انصاف پینه اختیار خبره
انصاف یې لوند کړی دی لګت تاب کې خیږي نکړو ولای زړه نه عدالت تا زنه زنه خدای دې هدایت وي ته وږي کنه خدای دې په خور نه ناکي آمین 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 پوشه پر کې د پوی کو چې پرون کس را وغاګېګا جبر تا خلکو ګا داسې د پو پیاوي چانه یې را وغاګېګا ځخه نه کوړم پوشه پر کې د پوی کو چې پرون نس را وغاګېګا او خولې ادارې کې خرش پاتا زنه زنه مننه کوم پخلا وایي سیره چې میګ وطن ته وفاداري هر سړی نن سبا وایي چې واخ وطن داسې خپل ادای غال وي پخلا وایي سیره چې میګ وطن ته وفاداري پوچا وکړي باور کو خیانت تا زنه زنه مننه کومه قدرمن لیدونکي اورېدونکي میګ مشاعره د غیځې پیراوه بیا چې زه ګل بشر خان سره د وړه شعرونه توسه ته حاضرېږم یغه پیرم په لویه مهربانه خدای